ایتلی وی از یو کیمپ لاګه دلای و جرګه حال و پاغه کې مختلف د وطن په وسایل مسایل خبره وشوي وسرا په سکرین ډاکومنټری وشوله اغه نه بعد مشورون ته دا ویل شو چې ثبوت تو سلوټ شستای په خپل خپل زله کیمپینک شه میشتا د زله پستا باندې یو نمایندار خوښ کستای او خپل رائے هم مشترا شریکه کستای دلته کې مشترا مختلف رائے روغله مختلف تجویزینه مشترا د بانی زله شریک شول پاغه کې ورسرا د یو مشر د خوشاله د پوره ها تجویزینه خوښ شول چې پاغه کې په اکثریت رائے سره سمد جی په 45 رای دتا تلی دی ورسرا حلیم زاده او مرید حیات تا 24 رای تلی دی دلته کې میش سره مشر سمد جی د بانی نه تو سه ور خوش کړی دی چې دا د میش نماینده نمایندګی کو خو چون که تو ټول تا پاته دو چې سمد جی خو ازی کای اس هاش تا ورسرا هر ایوا ته عمله تړلې دو کچیر تا سمد جی تا تو دا یو خوشی ورکستای چې دغه دوا کسون کیم دی علیم زاده او مرید حیات پاغه کې دا یو کاس وکړي او هغه د بانی نمائندگی ازی کای په شریک سره دای وکړو نو دا یو اپشن میجه د توس په خوښه سره کچیر ته بیا جی دا وخواستل چې په دا دواک شه یو کاس نو هغه د میج د بانی طرف نه نمائنده مشری وکړو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. دا زه ګرون یو خبره وکړه چې سمد جی میش خوښ کړه که سمد جی چیرې د یغی کوله خو ډېر اشادو کنی داسې دو چې د میز د طرف نه زه خپله پګړۍ داسې دو چې د مور نه دي انشاءالله په یو قدم شو او نه وروسته نه شو حلیمزاده داسې دو چې د میز وي انشاءالله خوښ وي انشاءالله چې دا د میز ورېر ده څه قسم انشاءالله داسې دو چې میز وي انشاءالله دوسره د ډال غوندې وي لوړ وي داسې دو چې په داسې میز چیرې اختلاف نه لري چې بني ګل قوم د بني ګل وطن دا په یو پیج باندې میز چې دغه وطن ته دغه علاقې ته دغه پښتونولي ته چې څومره ګټر کوای شي انشاءالله میز په څنګ په څنګ دغه ملګري سره وي لوړي یو انچ واپ یوزې شاو نه وستار نه شي ډېر قدرمن شي ډېر ځکه علیم زاده بسم الله الرحمن الرحیم کوم د وطن مشونه کشونه امزولی اسلام علیکم رایا خو تو سه ټوله ملګری وچلا ولا سمدا جی خو د میژ د ټوله په متفقه مشرم غدای خواشم غدای او ننګیلای سړای دای سنجیدا سړای دای خو په غنه بعد د مو د مرید حیات متعلق رایا روغللا ز د پګړې دا د میژو د بانی مخ خپل د وسرا ډاکټر صاحب مغه خوښ وو کله چې دلته موجود نه ویو پیر صاحب زمان صاحب خو هغه موجود نه دی په واجب باندې هغه پوتې شو ز میشو سه اونچاس کون سلې په اونچاس کون سلې شه تقریبا تعداد د میژو د باندې سیورنه په بانی په ستا باندې زیوت تای په شامر غدا شایدو چې میژو میجارټی چې کلا وی په میجارټی پسې میژ لوټ شي میجارټی د میژو د بانی په ستا باندې د باندې سیمل ګری ډیر د 49 کون سلې دیو په 49 کون سلې کې تقریبا 11 کون سلې میژیو بقیا دی دی دیو بیا په شامر غدا سیدو چې په تعداد کې دای ډیر دای ابو دی د ډیر راو او اوز د په مون اړ راسیږيو په شامر غدا شایدو چې میژو د پاګړې باندې سای ورورو مرید حیات بوندې کشیش دیو او ټول وزیرو میژو په متفقه په هر میدونه بوندې په هر ډګری بوندې مالی جانی هر قسم قربانی تا ان شاء الله میژو سره تیار غوي او دای چې سرنګ خلپ او خلیا میژ دا به سره بدل شي میژو غو خلپ سره او خلیا چې میژو تو په یو میدونه نه پرې صرف د خلفو یا دنا نشي او غوستو به شکه مشر دا ورته دنا خلف او خلیا چې توی د حکومت وطن غداری غنه کې د حکومت وطن غاټ اور اوره حکومت وطن کمالانډو نه کې میژ خو به سره به سره دا پینډال ټول په متفقه بوندې په متفقه بوندې میژو تعلق خو به سره کی او په قران لوغه به سره کی چې ان شاء الله میشتو په وډا غری بوندې خو نه ورکه بیا کمالی وی آکا جانی وی او چې سرهغه نقصان ورسی ان شاء الله میژو تابع دور به سره نه لوري.